خلوت طلبیدن طبیب از بادشاہ با کنیزک جهت دریافت مرض کنیزک. خلوت طلب کول د طبیب د بادشاہ نه غبین دي سره د وجه د معلومولو د مرض د وینځي، یعنی دا به زه ماته ځان له کمره کې وسپارئ چې زه ډېر معلومات وکړم. تاسو ته به دې موزي څوک منې بالکل. چو حکیم اد ای سخن آگاه شد ویز درو همدا ستان شاه شد. کله چې حکیم په دې خبره آگاه شو، دې خبرې نه آگاه شو چې دې مرض د عاشقۍ دی، ظاهري مرض نه دی. ویز درون همدا ستان شاه شد او د باطن نه ہم داستان د شاه شو، یعنی ہم رازدار. گفت ایشا خلوتی گل خانہ را دور کن ہم خیشو ہم گہگانا را. یہ ویل اے بادشاہ خالی کا کور، خلوتی کا کور کوٹا خالی لری کر دینا پلو پردے ہم خیش و ہم گہگانا را. پل پردے سوک چنے کس ندارت گوش در دہلیزہ تاو پرسم از کنیزک چیزہ. اس سوک چی نلری نلگئی وگ دہلیز کی یعنی دا سے ریوڑائی میوڑائی کے دروازے سرنے سو وگم نگتی خبری نہ ہو رہی. دیر پار جو تپوسم دا کنیزک نسس شیزونا ستپوسونت کوم بیا بہلاٹ شروع کو. خانہ خالی کرد شاہ و شد برو تاب خوانن بر کنیزک و فسو. کور در خالی کا بادشاہ پخپل بارش شد برو بارش دید پارا شیولو لیا حکیم پوینجا او یعنی حکیم فسو منتر یعنی دم فسو نکی دا منتر دم. خانہ خالی کر دو یک دیار نے جز طبیب و جز ہما بیمار نے. اور خالی کو یو تیار نو اور والے سوک نو سوار طبیب نو سوا دا آ بیمار نو صرف طبیب و آ بیمار. نرم گفت و شعر تو کجاس کے علاج اہل ہر شہر جداس. نرم خبریں اور تکولی نرم خبریں کولے ویل شہر تو کجاس شہر خار کی کمی ہو دے مطلب کم خاری اصل کی. نرم اور تداؤ ویلا تو پوچھتے دا پا نرم ہوگا کہ علاج اہل ہر شہر جداس شہ علاج ہر کلی والا زان لئی. یعنی دا بہت سارا زکو قوم چې هر کلی مزاج زان لئی د کلی والو دا افراد علاجم زان لئی. زکه دا تاسو کوم چې کلی د کم ځای وندرا شار از خراوت کی ستت خوش کی بے استگی بچی ستت. وندرا یعنی وہ اندر آنا او پاغا شعر کی وندرا شعر پاغا شعر کی دا رشتہ داران رسوکتی کیس تت اتا ضمیر خطاب سوکتی خویشیو پیوستگی باچی ستت رشتہ داری و تعلق چا سرو چیز چا سرو سسرو تالا. دست بر نفس نهادو یک و یک باز میں فرسی داس جوہری پالک لاس پہ بنفس تاغی کی خودلے او یو بعض میں فرسید تو بیتے بوصلو داو یک بیگ دے آباد سل کے دلے فصلو بیتی جور فلک نا یعنی حوادث جور فلک حوادث تو سا حوادث تربانی رگلی حالات نو داغی تو بوص بیتی یو گاو نبز بنے لاس کے خودلے. شو کا سیرا خار در پایش خلد پائے خود را در سر بر سر انتقال لے. شو کا سیرا خار در پایش خلد
پای خود را بر سر ځانونه کله چې یو کس را ازغه په خپا دغه کې لاړ شي پایش په دغه کې لاړ شي ازغه لاړ شي نو خپې خپل لره په سر د زنګون خپوچته کېږي نه دا خپه ده خپه ځمکه لګي خو هغه خپه بیا د علاج دپاره معزز ځای ته اوچته شي مریض اعزازي اکرامي او مکرم ځای ته اوچته شي نو که بیمار آرنگی دے خوچ کل بیمار تے جبیا وہ لاغے اعزاز اکرامی اور معزز سے اس کی بے کہنے پاسے سہولت پزے کی سہولت پزے اثر سوزن ہمیں جو ہے سرش تخپکی چے ازغی لڑشی نو پس سر دستن طلب کئی سر دا ازغی چے ازغی سر کم زی دے ازغی معلومی چے کم زی کی دے ستنی سره ګورش کم ځای ستنی سے بیا وباسي ورنہ یابد میں کانت بالب ترش او کو معلومی نه کی نیابت معلومی نه کی میں کونت بالب ترش نو کئی په شونډې سره غځې بیا شونډه په ولګي نو غځې اکیلون کی په نو ورخلم په ولګي کني خپل دیر پاره جو دې ځای معلوم شي دوندی کی نو دې سره ځای معلوم خار در پاشد چونی دشواریا خار دل دل چوبوت کوئی جواب ازغه چې په خپل کې شي لاړ شي څومره دشواریا وي یعنی مندري مشکلی معلومولی مشکل چې خپل کې لاړ شي خار دل دل چوبوت کوئی جواب ازغه چې پړ کی نو څنګه مندل کرانی وا جواب راکوا دغه خو مندل ډیر کرانی یار لړکی خار دل لا گر بدی دے ہر خسے کئی غمارا دستبو دے برکس ازغی دڑ لرا کلی دے ہر چاہ ہر یو خس کسنا کس خس ادنا تو ہر خس لی دے ہر خس ازغی نشی لی دے گدار چالی دے نو چرت بوئے غمون لرا دست لاس یعنی قابو برکسے پچا یعنی جاتا بغمون راتا نبیا قلب لاغر شدید نو ازغی سوک نشی معلوم ارکس نشی معلوم کہ کل چرت بوئے غمون لرا دست یعنی قابو برکسے پیوچا غمو پچا بیراتن کسب زیر دم میں اس خیسا کسب زیر دم میں خر خارے نہت خر ندار انتفع آبر میں جاہت یو کس لاندې د لکۍ د خر نه ازغې کتي خر د لکۍ د لاندې ازغې وټومبي خر نه دا نه دفع ابر میں جهت خر نه پیژني نه مال شي معلوموله دفع داغي نو ټوپ وایي ور میں جهت جهیدن ټوپ ورته لکۍ د لاندې ازغې چا ټومبلې نو خو پوی نه لري کول لا نو ټوپونه وایي په دې ولري ټوپونه ولري کیږي نه خود نه کیږي خر زبارے دفع خار سوز و درد جفت میں انداز سجا زخم کر خر زبارے یعنی ازبارے پار دفع کولو تازغی وجر سوز و درد نا جفت میں انداز دوڑا خپی چتی کی ووئی سجا زخم کر لس سل زین زخمی کی یعنی چھوٹو پوئی خوب نور زین پخ زخمی کی علاج داغی نه بلکې نور تکلیف زیات کی او ولې زبل خټ سرولې بلې سرولې خزخمی شي جفته بنده د دوړ دته بنده وې سجا زه سلزین زخمی کی علاقت کے دفع خارے او کنت حادق بایت کے برمار کس پتا غلطی چرت دفع دا ازغی داغ کولیش حادق مخیار کس پکار دے کہ بر مرکز فتت جو مرکز پریوزی یعنی مرکز تو ازغی تو ورسی معلوم کی خیار پکار دے اللہ تو متو اس کار رکی برجہت و خارا محکم ترکونت آخل بایت کے خارے برکن برجہت جہت دے ٹوپوئی او اغاز ازغی محکم ترکی خی مضبوطی او خیار سڑے بکار دے کہ خارے برکن ازغی رو بایسی کندن کنستل برکرد رو بایسی
حکیم خارجی استاد بود دستمیز جا بجا میں اعظم حکیم از غیر استون کے ماہر و استاد بود ماہر لاس پہ وحلو سے پزے میں آزمود او معلومات کول ازمائش معلومات کول دی اصل ازغے چھ دی رنگ تکلیف تا اس شعر ہے نہ تو پوچھنے کول دست میزت جا بجا یعنی نہ تو پوچھنا اصل دی جوڑ چا سر متعلق تے معلوم کی ڑے چا سر جوڑن دے معلوم کی کم سوک تے کم کلی کی کم شہر کے نور خدے پا حقیقت واقف شوی دے ذاکا نیزک بر طریق راستا باز میں فرسید حال پاستا اغوین جنا پر طریق صادقان ہو یعنی پیر صادق ہو پر طریق صادقان ہو سم مکار او یا غلط نیت والا نو غلط نیت والا سڑے نو طریق راستا صادقانو تپوسلو حال دا پاستا یعنی مخی تیر شوی دستا حالات اور رشتہ دار اور تعلق دار ٹول با حکیم و رازہا میں گفتفاش از مقام و خواجگانو شارتاش حکیم تباغی ویل رازونا فاش کھولاو زیخ پل از مقام زیب خواجگانو مالکان نخوین دوا کم مالک نکم تو بدل شودا سے شارتاش او شہریان کم شہر کی گاونڈیان او غشیر والا خلق ددی بارک رتاش ہم شہر خلق سوئی قصہ گفتنش میں دادا گو سوئی نبض و جس جنبشش میں داشتا گو طرف تو قصہ ویلو داغی وقت کے خود لہو آغی بچی جواب دیتا اور کو نوکیم برد وقت کے خود لہو اور نفس بین ولاس کے خود لہو طرف دا نفس او حرکت دا نفس پہ ہوش کے خود لہو کہ نفس کم نما غستلو سر حرکت زیادی کم کلی نما غستلو سر کم کسی کم سڑی تاکہ نفس ازنامے کی گردت جہا او بوت مقصود جانستر جہا تیدا پارا چھے نبس نم دا چانا گرزی ٹوپو ہن گئے جہیدن جہا ٹوپو ہن گئے اگر بھئی مقصود روح دے پجہان کے جہان دے اول جہاد جہیدن دا ٹوپو ہن دے لگی دو ستانے اشارے خدرہ پر شمر دوستان کلی خپل اصل کلی جکم داد آغی نواح آغی شمار کٹل تعلق دار بعد ازا شہری دیگر رانا و برت آئین پسی تو بلک شہر نو آغستلو گفت چوبے روشو دی اشار خیش ترکو دامی اشار بودا سی تو بیش اور تیوگیل حکیم تلت بار شو خپل گلینا پل شہرنا کدامین یعنی کم یو شہر کے ویت ڈیرہ کم کلی بدش نام اشارے گفت زاہم در گوزش نواغی دیو کل نمواغست او داغی نم تیرش رنگ رو و نفس او دگر نگش رنگ دمخ رنگی رو رنگ دمخ و نفس او نفس داغی دیگر نش و در نشو یعنی نفس رنگ کی فرق رہنا ہے خواجہ گانو شاہراہ را یک بیک باز گفت از جائے و ازنان و ملک نمک مالکان او خارون را یو ویویل زائنا او د ڈوڑینا او نمک نا کم خوراک کو کم زی کے خوراک دا ٹول ارس یو ویل مالکان شہرنا شہرو خانہ قصہ کرد نیر گر چنبیدو نیرو کشت در خار او کور کسا اکڑا خار او کور کسا اکڑا او نرک داغی حرکت کے راغے جنبیدن زیاد حرکت او نمخ داغی شو زیڑا نئے رخ گشت زار او نمخ شو زیڑ نبز او بر حال خود بود بے گزن تابا پورسید از سمرقندی چپن نفس داغی پخپل حال وہ بے فرقا گزن یہ نوے فرق
تاب فرسید السمرقند تدے پوری تپوس وکتی سمرقند شہر بارکی چې پشانت د قند داغې لپاره قند خوږه ماتر دی ګلابنوس سمرقند مې چې واغستو آه سر دے برکشید و ماهرو آبا چشم سرواشد ہم چور اسویلے یخ یر اوکو برکشید راہ کا اوکو آگے خوبصورت وینزے ماہرو خوبصورت آبا اوبو دسترگو داید روانی شوی پشاندر لختی یعنی پجڑا شواز آہ اوکو اسویلے او سترگو نے جڑا اوخ کے روانے شوی گفت و بازرگان مان جا ورید خواجہ زرگر درا شارم خری تیوے لگی پینجے بازرگان مان جا تاجر مادر التا راوستنو چا تاجر شراکڑنو وی سمرقند راوست خواجہ زرگر درا شارم خرید مالک زرگر پاخار کے باز زرگر والتا سوک سمرقند کے نو آغش شراکڑ دربرے خود داشتہ شش ماہو فروخت چوبہ گفت ای ذات شیغ مر فروخت زان دربرے خود خپل ځان سره وساتلم شپږ میاشتې یو بیا یې خرڅه کړم چې کله چې دا خبر وکړه نو آتش غم بر فروخت نو اور د غم نه لوګې شوه اوسوله بر فروخت لمبه شو نورم غم زیاد شو نبض جست و روی سرخش زرد شد نبض ټوپ و او مخ سور داغی زیاد شو که سمرقندی زرگر فرد شد دیو جنا که از سمرقندی زرگر نه فراق راه فرد شد جدا شوی دا پاغا شخو سمر دل توصل عبارت داسی کس که از زرگر سمرقندی فرد شد اصل داسی شیر دو جنا تقدیم تاخیر چوزی رنجور آسکی میز رازیاب اصلی دردو بلا را بازیاب کلچر بیمار نہ رنجور بیمار تو پختوں کے رنجور استعمالی کلچر رنجور نہ حکیم داراز معلوم کو اصل داغ درد و بلائے معلوم کو گفتو کوئی او قدامستو گزر او سریف الگفتو کوئی غادفر ویل حکیم کوئی او قدامستو گزر صدا کمدا اور لاری کمدا سمرقند کی کمو کسکی دے اور لارو تا کمدا او سریف الاغی وینزی ویل او گفت تا گفت رمخی او گفت سریف کسدا او کوئی غاطف رو دا سریف کسدا دا غد لار دا او کوئی غاطفر او کسا غاطفر دے سریف لار دا لاری روڈ نم دا ہے او غاطفر کسا کے پور دے کوئی غاطفر گفت آنگا حکیمی با ثواب آکانی زگرا کے رستی آزادا ویل وقت کی حکیم با ثواب اغیوین زیتا چی خلاصش شوی استاز آبنا رستی خلاصش بس علاج مرض میں معلوم کرے جو علاج میں معلوم کو چونکہ دان اسلم کے رنجت چیز تزو تر علاج صحرا وہم نو کلمے چ معلوم کرے چیز تا بیماری صدا نظر بعد زود ما بعد سل گدے پا علاج تا کہ سحرون اخکارا کو یعنی دا سے کمالات اخکارا کو بصیرات شاد باشو ایمان و فارغ کے من آکو نمبادو کی بارا با چمن خوشحال اوساو پا امن اوساو فارغ البال تو پریشانی نا چیزو آکو نم اغکوم تاثرا لکه باران چې چمن سره څنګه کوي باران چمن را زرغون شي صورت شي دغه څه تروغ شي من غمې تو می خورم تو غم مخور بر تو من مشفق ترم صد بدر دستا غم خورم تو غم مخوره دستا غم بذکوم تو غم مکم بر تو من مشفق ترم پتاوانه ز مشفق تریم سلب لارانو شفقت نے بتا زیاد شفقت ہاں وہاں ہی راز رگا با قسم گوئی گرچہ شاہ ہستو کنند بس جستر خبردار دا راز چاہتا موایا
یعنی زمانہ خبر اتری جی ستا سره مخې ته رالی ته هېڅ چاته ونه وایې. گرچ یعنی اگرچہ بادشاہ استو کو نستا نہ کوي ډېر تفتیش هم بادشاہ سره ډېر معلومات هم کې تبوسونه کوي چې کوم څه وي ته ونه وایې. تا توانی پیش کس مشاعراز برکس ایدر مکندن حرباز سورج نگیدلی شي مخد یو کستم مکلا و حراز برکس ایدر مکندن حرباز یو کستم تا دروازه مکلا و چرتم راز خکارا کولو دروازه مکل چونکہ اسرارت نها در دل شود آمورادا انتقال لے اس کله چې رازونه ستا پټي پرړکه امراده زور تر حاصل شود او مقصود ستا وزر در حاصلي راز در فاش نشي او تدبیر کې مقصود حاصلي او راز فاش به لکی گفت پیغمبر هرا کو سر نهفت زور ترګر زود گردن با مراده خوښه جو ویل دی پیغمبر هرا سړی هر اگو او یې سړی سر نهفت راځي پټو ساته سر راز نہ ہوت پٹو ساتھ ضرب وګرځي د مراد پر سر جفت یعنی واصل پل مراد سر په جفت شي نه د کورسي دان مثالونه دانا چو اندر زمین پنها شود بعد از سر سبزی بوستا شود دانا چې په زمکه کې پټ شي پلاو پر طرف لوخي کې اس نه کوي زمکه پټه کې تیغو کې بعد از سر سب پاستا غینا سر سبزی د بادام شي د باغ شي بستان باغ ذرو نقرا گر نبود اندے نہا پرورش کے یافت اندے زیرے کا ذراوس سروس پین نقرس پین دول کہ نوے پٹ پا قانون کے پٹ نو پرورش پہ چڑتا مندلے دکان دلان دے کہ کاروے خویا بنوے بالکل خط و تقویلی ہوگا قانون کے پٹ تھی محفوظ تھی وعدہا و لطفہا یا حکیم کردہا رنجور رائے منزبی وعدے اور لطف ندا حکیم کو اور رنجور لرا پا امن دیرنا بیم یر وعدہا باشد حقیقی دل فزیر انتقال وعدے چھ حقیقی بھی ماغا دل پذیری نڑے قبلے نبی مطمئن کی وعدہا باشد مجازی تاثگیر وعدے چھ مجازی یعنی دروغ وعدے ماغا پریشان کونی تاثگیر پریشان کونی وعدہ اہل کرم گنجے روا وعدہ نا اہل شد رنجے روا وعدہ دا اہل کرم دا خزانہ جاری بھی وعدہ دا نا اہلو غم دروحی رنجی روا روح توی روان جاری اول روان دے دویم روان وعدہ باید وفا کردن تمام ورنخواہی کرد باشی سردوها وعدے لرب پکاری وفا کول پورا پا پورا ورنہ خواہی کرد کونکے شیبت و سرد و خام یعنی سرد و خام ویلی کی بے خوب تا بے خوب بشے کچا سرد و خام وعدہ کردن را وفا باشد بجا تا وبینی در قیامت فیضا وعدہ کوردا وفا پکاری بچا روح سر اندر دے وفا پکاری تیرے پار چوی نہیں پا قیامت کی فیض تا گئی یعنی داغی برکت دریافتن یا طبیب الہی رنج کنی ذکر لہو بشا وانمودن علی مول طبیب الہی رنج کنی ذکر لہو بادشاہ تسلق کارا کون پورا خبر ہوتا کار رکھتا خواسی اشارہ کیا ہوتا لگ خبر اخکار رکھتا میرے پار شاغا زرگر رو واڑی دلتا حکیم میں روا چورا زیاب صورت رنجی کا نیزک بازیاب حکیم میں روا چکا راز معلوم کا صورت بیماری وین سی معلوم کا بعد ازا برخواست آز میں شاہ کرد شاہ راز آشم میں آگاہ استاغینا پاسد قصد اوقد بادشاہ خواتلان شاہ را بادشاہ لرے زا یعنی ازا داغینا لوگوں نے آگاہ کو صلی کے لئے اشارے ہو پڑی سراتے ہونے کو سنجی غیرت کی رشی فسادو کی لگی آگاہ کو بعضی خبردار سی چاہا چاہتا کہ لو لگا کول بکاری پرانے کول بکار کہ بالکل انہیں کہ ضرورتی کول بکاری اور پورے کے فساد پیدا کی انہوں نے صرف لگ خبر ہو بکاری
شاہ گو گفت اکنو بگو تدبیر چیز در چنی غ موجب تاخیر چیز بادشاہ ہوئے اس وایا تدبیر بسے پدا سے غم کے موجب تاخیر سدے یعنی تاخیر مکو گفت تدبیر آبوت کا مردرا حاضر آرم اسبی ادھر در پھر بدائی چاہ سڑی لرا راولو دپار دی مرازا وسط اگر اوستل بدلتا ضروری آورا اوستلو دی سر بنی کا کول چی دا اور سر روغشی دا ضروری گفت تدبیر آئیں قوت کا مردرا حاضر آرم اسبی دردرا قاصد بفرست اخبارش کن طالبی فضل سارش کن قاصد ولے گو چی خبر ور کیا ہوتا بس حاضر گر پتہ متار سے معلوم شو آوتے قاصدان ولے گر بادشاہ زرگری کار کول واڑی پتا باندې تو عالم کی ماہر زرگری نون دی تلے بس ډیر وی سروس پین بدر کی حج تراشی چا شیول جوڑ کی نور دو بادشاہ خاص وزیر بے قاصد بفرست اخبارش کو طالبی فضل طلب کو ان کے رضی فضل و ترجیحات بھی کی سار شید ضمیر دی تاری تھا مرد زرگر را بخوانزا شاری دور بازر و خلط بدے و راور مرد زرگر لر روخ تلو آخار لرینا پزرو او پاتی سرا بازر و خلط بدے و راور پزرو او پاتی سرا ورکا غتا غرور مرد زرگر را بخوان رو واڑا مرد زرگر لر رو واڑا اشاری دورنا او پزرو خلط سرا ورکا غتا غرور پودے تو کشی تاشود محبوبی تو خوش دل بدو گرد داسا ای ہما مشکل بدو تیر پار جشی محبوب ستا خوش دل پاسا خوشحال شی غم د فراق والدہ رو بشی گرد داسا ای ہما مشکل رکھ شیو آسان دا ٹول مشکل پاوا بدو پاوا چوب بینا سیم و در آبے نوا بار زر گردت سے خانو ماجودا کل چوبینی سپین اوسرو آب پقی رہا دمرا غٹا تیوینو خام خبر ازی بار زر گردت زخانو ما جدا بار دزرو بہورزی دو کور مورن جدا خانو ما کور علاقہ و پریدل تبارش سنتقال زر خیرت را والے ہو شیدہ کونت خاص مفلس را کے خوش رسوا کونت زر عقل را والے یعنی متحیر اور لیوانے گئی سرس پین چیزی کا رضا انسان لیوانے گئی اور بالخصوص فقیر سڑے چاہوڑ خر رسوا کی خوش رسوا کونت اور دیر رسوا کی فقیر سڑے شیب ملاوی شورتا مال دیر شی خر رسوا شی زر اگرچہ عقل میں رد والے مرد عاقل باید اولانے کنے زر یعنی مال اگرچہ عقل را ورکی سڑی لا لیکن عاقل سڑے والا بکار دے خن عاقل ہونے کنے عثمان غنی والا بکار دے جو بزیزے ہو لگے ہر سڑے خودش اور ہمارے میں خوف والا بکار دے جو بزیزے ہر سڑے خودش برداشت کو لے گا اولیوانے کی گیا